سلامونه ستړي مشئ د افغان کرکټ یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو وخت مو بخیر. تمه ده تاسو ټول به روغ او جوړ یاستئ او د ژوند چارې به مو ښې روانې وي. ګرانو لیدونکو په 2026 کال کې شل اوریز نړیوال جام پیلېدونکی دی او لوبډلې انتخاب شوي دي. افغانستان په ډي ګروپ کې قرار لري او بدبختانه به ورته وایو چې افغانستان ډېر په سخت ګروپ کې دی. په خپرونه کې را سره ډېر قدرمن مېلمه حمیدالله عابد په کرکټ باندې ډېره ښه تبصره هم کوي. دی را سره په خپرونه کې مېلمه دی او ده سره غږېږو چې په دغه جام کې چې افغانستان کومې لوبې لري، آیا افغانستان به سوپر فور پړاو ته لاره پیدا کړي او که نه همدارنګه نړیوال جام ته باید کومه لوبډله انتخاب شي، په هغې هم غږېږو. لومړي سر کې خو تاسو ته ښه راغلاست او هرکلی وایو. ستړي مه شئ، په خیر راغلی. ډېره مننه برکت الله حماد صاحب. اول سر کې تاسو ته سلامونه او ستاسو د طریقه ستاسو د چینل ټولو لیدونکو ته سلامونه او هرکلی وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه. خوښ اوسئ، هر کله راشئ خپرونې ته. لوبډلې معلومې شوې، شل لوبډلې په دا ځل په نړیوال جام کې لوبېږي او افغانستان په ډي ګروپ کې دی. د نیوزیلینډ، ساوث افریقا، کاناډا او متحده عربي اماراتو سره په دغه ګروپ کې لوبه لري. لومړۍ پوښتنه ستا په نظر افغانستان به وکولی شي چې په دغه ګروپ کې سوپر فور پړاو ته لاره پیدا کړي او که نه؟ ډېره ښه پوښتنه مو کړه برکت الله حماد صاحب. د افغانستان په تړاو باندې یو طرف ته کوم چې نیکه بخته د افغانستان چې دا کمې دوه لوبډلې دي، امارات او کاناډا، دا د افغانستان لپاره یو چانس دی. په دې د دې په واسطه به وکولی شي انشاءالله چې مخکې پرمختګ وکړي او سوپر فور پړاو ته لاړ شي. او له بله پړاوه کوم یم د بده بخته چې ساوث افریقا او نیوزیلینډ چې دی دا یو څه سخت ټیمونه دي، خو خوشحاله په دې یم چې د دې سره موږ مخکې لوبې کړي دي او دواړو نه لوبې ګټلې دي. یو شی چې په ګروپ سټیج کې دی هغه د ټولو نه مهمه دا ده پوینټونه دي. لکه دا د پوینټ ټیبل چې دی دا ډېر مهم دی. باید موږ پوینټونو ته ډېره توجه وکړو. که زموږ د کمزورو ټیمونو سره لوبي نو د دوی نه باید په ښه مارجن سره لوبې وګټلو، ځکه که چېرته یو د قوي لوبډلو سره موږ لوبه کوو او د هغې نه لوبه موږ په کمزوري پوینټونو سره وګټو، نو که زموږ هغه کمزورو لوبډلو نه په ښه مارجن سره لوبه ګټلې دا په ګروپ ډېر زیات اغېزه لري او انشاءالله یقیني یم چې سوپر فور ته به دغه لاره ومومو. بلکل. درنو لیدونکو دغه نړیوال جام دوه هیوادونه کوربتوب کوي. یو هیواد هند او بل هیواد چې سریلانکا دی. دغه لوبې به په دوه هیوادونو کې ترسره کیږي چې افغانستان خپله لومړنۍ لوبه په هند کې لري. د لومړۍ لوبه د فبرورۍ په 8 نیټه له نیوزیلینډ سره لري. څه فکر کوي هند لوبغاړی د افغانستان لوبډلې لپاره څومره ښه دی او لومړۍ لوبه افغانستان په ګروپ کې له نیوزیلینډ سره لري؟ افغانستان به وکولی شي چې نیوزیلینډ ته ماتې ورکړي او که نه؟ د نیکه بخته زموږ د افغانستان د ټیم دپاره یا لوبډلې دپاره د ټولو نه ښه چانس همدا دی چې زموږ چې دا کوم د اولنی میچ دی دا په دغه کې دی، په هند کې دی. او زما په اند دا میچ چې دی دا چینایي لوبډله کې دی. زموږ افغاني ټیم د افغانستان ټیم څومره پلیران چې دي یا لوبغاړي چې دي دا په هلته په آی پي ایلو کې هم جنګېدلي دي او په د هند په دې لوبغاړو چې دی لوبې ډېرې زیاتې ترسره کړي دي. نو زما په اند د نورو یو خو په ټوله کې په آسیایي هیوادونو چې د افغانستان سپینران ډېر زیات کامیاب دي. زموږ او الحمدلله زموږ سره د نړۍ ټاپ سپینران دي، راشد خان، محمد نبي، مجیب دی. نو او بله ښه خبره دا ده چې د هند دغه سره چې دی لوبغاړو سره دا بلد پلیران دي او ډېرې ښې دغه پې لري، ریکارډونه پې لري. انشاءالله توقع مې همدا ده چې نیوزیلینډ به راګیر کړي او ځان به بل سټیج ته ورسوي. د سلو توپ اچوونکو یا د سپین توپ اچوونکو یادونه دې وکړه چې د افغانستان ډېر ښه سپین توپ اچونه لري. که وګورو موږ سره د څلور لوبغاړي هر وخت د لوبډلې برخه وي. مجیب زدران دی، غضنفر دی، نور احمد لکنوال دی او راشد خان. ستاسې په اند په دغه دوه نوو لوبغاړو کې نور احمد او غضنفر د روان نړیوال جام لپاره په دغه دوه لوبغاړو کې باید کوم یو انتخاب شي او کوم یو باید لوبډلې برخه وګرځي؟ زما په ان که زه خپله چېرته سلیکشن کمیټه کې شم زه به نور احمد دغه کومه سلیکټ کومه. وجه به یې همدا چې نور احمد چې دی د هند په لوبغالي باندې ډېره تجربه لري. که موږ تاسو وګورو تېر آی پي ایل کې چینایي ټیم دا په ډېرو غټو دغه سره واخیستلو، په ډېرو غټو پیسو باندې واخیستلو. وجه څه شی وه چې هلته چې دی دا بال چې دی سپین ډېر زیات کوي او نور احمد چې دی دا یو چینایي سپینر دی، لکه د دې په لاس کې ډېر زیات کمالات دي او د هغه پیچونو سره بلد شوی هم دی، کولی شي چې مخالف ټیم په ډېر ښه دغه سره راګیر کړي. او که غضنفر یو غضنفر موږ د هغې دغه نه کوو، ښه بالر دی خو په دغه په زما په خیال د نور احمد په پرتله دې تجربه کمه ده.
نو او نور احمد بل چې دی اوس را روان آی پی ایل کې د چینای یو چې قوي لوبډله ده د هغې سره ډېر ښه کوچان او سټاف موجود دی نو د هغې سره تجربې ورسره شریکې کړي دي مخکې او په ډېر مهم وختونو کې ورته هغې اورونه ورکړي دي نور احمد صاحب ته نور احمد ډېر په مهم وختونو کې اورونه ورکړي دي او هغه ډېر ځان ښه ثابت کړی دی انشاءالله چې نور احمد سلیکټ شي یا دغه شي د لوبډلې برخه شي نو دا به زما په اند ډېره ښه پرېکړه ډېر ښه تر اوسه پورې نړیوال جام لپاره لوبډله نه ده اعلان شوې سکواډ به اعلانېږي افغانستان په میډل اډر کې ډېر زیات مشکل لري اوس وخت کې خلکو ډېر په درویش رسولۍ اعتماد کوه ولوبېده په وروستیو کې ډېرو لوبډلو په خلاف ولوبېده ډېرو هېوادونو پر خلاف برخه شو خو بیا هم ښه ونه ځلېدو هغه توقع هغه تمه چې کېدله چې د میډل اډر ستونزه به حل شي درویش به حل کړي خو هغه حل نه شوه څه فکر کوئ له دې وروسته به په دغه نړیوال جام کې میډل اډر کې به کوم توپوهونکي لوبي کې ستاسې په اند او کوم توپوهونکي باید اضافه شي چې میډل اډر کې ښه توپوهنه وکړي ډېره ښه پوښتنه مو کړله زموږ د میډل هر وخت کې زموږ ټیم چې راګیر شوی هغه د میډل اډر له طریقه راګیر شوی دی یو ټیم یا لوبډله چې دا په مشکلاتو کې غورځولې ده او درویش رسولي دا ډېره یو ښه پرېکړه دی افغانستان د دې مخکې سیریزونو کې کړې وه دا یې ولوبولو خو د بده مرغه چې هغه شان چې دې توقع وه د افغانستان لوبډلې د هغې په هغه شان ونه ځلېده درویش رسولي که څه هم دا اوس په افغان ابدالیانو کې کپتان هم و د هغوی چې د کومه تمه او توقع وه هغه شان لوبې درویش رسولي ونه کړلې زما په اند دا یو ستونزه چې ده که صدیق اتل د میډل اډر ته شي یا ابراهیم زدران میډل اډر ته شي هغه رامخکې شي صدیق اتل رامخکې شي چې هغه د میډل اډر فشار یو څه کم شي ځکه دا چې دي دا سوکت وپوهونکي دي نو څه یو پریشر به کم کړي او بل د زما په اند چې که د میډل د ټاپ اډر دپاره یو بل نوی لوبغاړی هغه زبید اکبري چې دی ډېره ښې لوبې کړي دي په مخکې کې یو ډېر قوي او بااستعداده لوبغاړی دی که موږ په تېرو ابدالیانو کې وګورو زبید اکبري ډېره ښې لوبې وکړلې د هند ټاپ بالران هغې ډېر زیات په مشکل کې وغورځول نو زه وایم که دا د ټیم برخه شي ډېره به ښه او د میډل اډر دپاره به زموږ هلته یو لوبغاړی اضافه شي چې صدیق اتل یا ابراهیم زدران هغه به میډل اډر ته شي ډېر ښه په سږکال نړیوال جام کې د محمد نبي شتون څومره اړین دی او باید څومره خپل رول ادا کړي ستاسې په نظر ډېر زیات اړین دی محمد نبي چې دی زموږ د یو تجربه ناکو کلاړیانو څخه دی ډېر عمر لري په کرکټ کې ډېر زیاتې تجربې لري بل مهمه خبره دا ده چې د هند ما تاسو ته مخکې یادونه کړه د هند په لوبغاړي باندې هغه خپل هم آی پی ایل لوبولی دی نور ډېرې زیاتې لوبې کړي دي نو محمد نبي چې دی هغه زموږ په ټیم کې د ملا د تیر حیثیت لري او بل د نیکه مرغه ډېره یو ښه چانس زموږ لپاره دا چې محمد نبي چې دی هغه پخواني فون ته راګرځېدلی که د بالینګ په سایډ کې وګورو او که د بیټینګ په سایډ کې وګورو ځکه یې دې نه مخکې سیریزونه چې وو ډېر ښې لوبې وکړې که موږ تاسو سره لینکا دغه یاد کړو لکه چې هغه ویلالګي یو ښه ټاپ بالر دی د نړۍ هغې ته 15 شپږیزې ورکړي نور چې څومره راغلی دی لوبو کې ښه دغه یې کړی پرفارمنس یې کړی بل محمد نبي چې دا یو الراونډر دی که په یو سایډ کې ونه چلېږي موږ ته په بل سایډ کې هغه نتیجې راکوي که په بیټینګ کې ونه چلېږي په بالینګ کې نتیجې راکوي که په بالینګ کې ونه چلېږي په بیټینګ کې نتیجې راکوي محمد نبي شتون ډېر اړین دی او ډېره تکیه ورته کېږي په دې هغه کې تر اوسه خو سکواډ هم اعلان شوی نه دی کریم جنت هم په وروستیو کې چا خبره ښه ځلېږي او بل سره موږ ټول چارې لوبغاړي عظمت الله عمرزی دی ګلبدین نایب دی ستاسې په اند څه فکر کوئ کریم جنت او ګلبدین نایب ته په راتلونکي سکواډ کې ځای ورکړل شي د شلارو نړیوال جام لپاره ښه پوښتنه وه حماس صاحب کریم جنت محمد عمرزی او د ګلبدین نایب دا درې واړه زموږ ډېر د ټاپ الراونډرانو کې شمېرل کېږي خو زه به یو خبره وکړم د کریم جنت په دې به زما د سلیکشن چې دی دا به ګلبدین وي وجه به دا چې ګلبدین چې دی اکثره که زموږ په بیټینګ سایډ کې موږ ته ونه چلېږي نو هلته بالینګ کې ډېر ښایسته سپیل لري ډېر ښایسته ایوریج بالر دی نو زما په اند زه وایم که چېرته د ټیم برخه کېږي ځکه کریم جنت چې دی موږ که وګورو ډېر زیات دغه پرې وشو اعتبار پرې وشو په ډېرو زیاتو لوبو کې ونشو کړی چې ځان دغه کړي ثابت کړي او ګلبدین چې دی موږ په تېر نړیوال جام کې ډېره ښه پایله راکړې ډېرو قوي ټیمونو په وړاندې باندې د اسټرالیا یادونه موږ وکړو هغه ټول چارې بیټسمین او ټول قوي بیټسمین میکسویل هغه موږ ته هغې او نور ډېر ښه سپیل یې ایښتي ډېر ښه دغه یې کړی لوبډلې ډېرې زیاتې په مشکل کې دغه کړی وي اګیرې کړې وي زما په ګلبدین به زما دغه
د ګلبدین ځای جوړېدلی شي ځکه چې موږ سره لوړغان پوره دي، عظمت الله عمرزی دی، محمد نبي دی، راشد خان په خپله وروستیو کې ښه فینش کوي. آیا د ګلبدین ځای جوړېدلی شي چې په راتلونکي نړیوال جام کې د سکواډ برخه شي؟ که زه ووایم چې ګلبدین که یو خو زمونږ د هغه دی دا سلیکشن چې دی دا 15 کسیز سکواډ وي، نو که په ټیم کې ځای ورنه شي باید چې په ریزرو کې خامخا ځای شي، ځکه که یو پوښتنه خاصه زمونږ یو دغه خوږېږي یو بیټسمین یا آلراونډر دغه کېږي زخمي کېږي خوږېږي، نو باید چې هلته مونږ سره د هغې بدیل موجود وي. نو که په لوبه کې نه سلیکټ کېږي باید په دغه کې خامخا سلیکټ شي په ریزرو کې، چې ځکه چې د هغې ځای شي. ریزرو یادونه دې وکړه، همیشه د ریزرو لوبغاړي دوه معلوم دي چې یو شرف الدین اشرف دی، یو فرید ملک دی. څه فکر کوئ دا ځلې به هغې لرې شي او پر ځای به نوی تیز توپ اچوونکي یو ضیا شریفي دی او بل بلال سمي دی، هغوی ته به موقع یا چانس دا ځل ورکړل شي او که نه؟ یاره دا خو که زه درته ووایم چې دا پرې په دې نوي لوبغاړو باندې اعتماد وشي دا به ډېره ښه. او بیا بلال سمي موږ په آخرنۍ لوبه کې سرلینکا خلاف هم ډېر ښه توپ اچونه وکړله او اوس په ابدالیانو کې هم ځان ثابت کړی دی. بلال سمي یو چې دی دغه یې ډېر ښه دی، د بالینګ هغه سکیل او پوزیشن چې دی دا یې ډېر ښه دی او بل موږ له نتیجه په لاس راکړی. که موږ تاسو دغه وګورو شرف الدین اشرف او دغه ضیا شریفي دوی لا اوسه پورې موږ له نتیجه نه ده راکړې. بیا ضیا شریفي چې دی دا خو موږ بیخي لا په دې غټو لوبو کې نه یې جنګولی. بلال سمي چې د غټو لوبو تجربه لري چې ځان هغه خپل ثابت کړي او ثابت کړی دی، نو زه وایم که بلال سمي د هغې په ځای باندې انتخاب شي دا به یو غوره د هغې فیصله. بلال سمي که هم انتخاب شي دا ځل موږ سره په لوبډله کې زما پاند تیز توپ اچوونکي دوه پوره دي، یو فضل حق فاروقي دی، همدارنګه نوین الحق بشلاروز نړیوال جام ته هم راګرځي، خپلې لوبې بیرته شروع کړي دي، انټرنیشنل لیګ کې هم لوبېږي. په دغه دوه تیز توپ اچوونکي تر څنګ ورسره عظمت عمرزی هم توپ اچونه کوي. د بلال سمي ځای جوړېدلی شي؟ ډېره ښه پوښتنه وه، خو زما په اند که دا زموږ دا غټ کلاړین نورالحال دغه فضل حق فاروقي او نوین الحق که دا چېرته شتون ولري نو ډېر کم چانسز به د بلال سمي، ځکه چې دا خو د هغوی په پرتله باندې یو نوی بالر دی، هغومره تجربه نه لري او خوښه خوشحاله په همدې باندې وه چې نوین الحق چې دی دې کم بیک کړی دی، ځکه نوین الحق ډېر یو زیات هوښیار توپ اچوونکی دی، زموږ لپاره ډېر ښه ثابت شوی دی همیشه. او بیا هغه د چا په د نړیوالو په اصطلاح باندې هغه زموږ د T20 کرکټ چې دی سپیشلیست دی، ځکه یو خو اوس تجربه هم ډېره زیاته شوې ده، بل هغې تقاعد اخیستی ده او همدې T20 دپاره یې مخه شوې ده چې له وریځو لوبې ته یې مخه ده، نو ډېر کم چانسز به د بلال سمي او بل فضل حق فاروقي که موږ تاسو اوسنۍ دا لوبې وګورو په T10 کې فضل حق فاروقي ځان هغه د پخواني دغه ته تللی دی، ریدم لا تللی دی. فضل حق فاروقي ډېره ښایسته توپ اچونه کړې ده، ما یې وکټ وکړه اند په فاینل کې 2 وکټې واخیستلې، بولډ یې وکړلو. نو فضل حق فاروقي چې دی هغې ډېره ښه کم بیک کړی دی او نوین الحق خو د مخکې نه ثابت شوی دی زموږ لپاره، نو ډېر کم چانسز به د بلال سمي. بیرته وروستۍ پوښتنو ته راګرځو، توپوهنګو ته راګرځو. له دې وړاندې افغانستان میچونه له بنګلادیش سره ترسره کړه او ګربز به په 1 ډاون پوزیشن باندې راتله، صدیق قاتل او ابراهیم ته ځای پرېښوده، خو هغې دواړه ښه ونه ځلېدل، بیرته ګربز مخکې راغلی، پیل توپوهنې لپاره راښکته شو. ګربز باید څه وکړي چې دا پوزیشن ځای کې پاتې شي، د لوبې بڼه بدله کړي، د افغانستان لوبډلې لپاره زیاتې منډې وکړي؟ څه کول پکار دی ګربز ته چې هماشان توپوهنه وکړي؟ مهم افغانستان چې کله مهمې لوبې ګټلې په پیلیز توپوهونکو یې ګټلې، په ټاپ اډر باندې لوبه ګټلې ده، نو ګربز او ابراهیم ته هغه لوبغاړي چې اوپننګ ته راځي څه کول پکار دی، څه ډول توپوهنه پکار ده چې هغې یې ترسره کړي؟ ډېره ښه پوښتنه مو وکړله. حماس صاحب زمونږ که وګورو موږ له ټول عمر چې لوبې ګټلې دي او هغه زمونږ خپله راشد خان دا خبره کوي چې موږ له کله چې ګربز او ابراهیم موږ له ښه پیل لا کړی دی، زمونږ لوبه زمونږ په ګټه باندې تمامه شوې ده. د ګربز په حقله باندې خبره وکړه، خوشحاله په دې باندې چې زمونږ هغه ټول کلاړین چې اوس دې لوبې ګورم پخواني ریدم ته تللي دي. اوس ګربز که موږ تاسو په T10 کې وګورو ډېر ښایسته، یو خو د کپتانۍ سره مشنا شولو، بل ډېر نه ښه خبره دا وه چې هغه پخواني دغه ته لاړې ریدم ته لاړلې، ډېرې ښې ښې لوبې وکړې، این په یو میچ کې په 19 بالو باندې 8 په 40 بالو باندې 40 ډېر ښه دغه یې کولې لوبې کولې. نو ګربز ته زما به دا یوه مشوره یا دا یوه دغه به د ګربز په باره کې چې ګربز باید په وکټ باندې سټې وکړي، ځکه ګربز هغه کلاړي دی چې دا ډېر غټو غټو شاټونو صلاحیت لري او ان غټ غټو بالرانو ته دې ښه شاټونه ورکړي دي. نو ګربز که چېرته سټې وکړي خیر، لږ په اوله کې لږ که لوبه سلو هم لاړه شي
نو ګربز کولی شي چې په میډل کې بیا ډېر ښایسته او اخره کې ډېر ښایسته فینش وکړي ځکه قوي هیټر دی او همیشه پتکیانګ شوی دی هیټینګ او ګربز او ابراهیم باید موږ لپاره د کم از کم زما په 18 اورونه موږ لپاره ولوبوي که په دې 18 اورونو کې ګربز په وکټ باندې سټې وکړه کولی شي چې په راتلونکي اورونو کې ډېرې غټې منډې جوړې کړي او موږ لپاره به یو ښه فینشر ساتي. که را روان نړیوال جام لپاره لوبډله اعلانېږي ستا د خوښې لوبډله به څوک وي که دې نومونه یو څه واخلې؟ لوبډله خو که زه ووایم زما په اول سر کې انتخاب افغانستان وي ځکه چې خپل وطن دی او د وطن نه خو غزل فرس یو خبره چې د وطن نه خو پکې نشي تېرېدلی او بل هند چې دی یو خو خپل لوبغالی دی هند به ډېر زیات دغه قوي لوبډلې په دې باندې ځکه چې دا یو خو هغې سره د شولاریزو ډېر قوي هټران موجود دي او بل استرالیان د هغه نه کمه نه ده د نورو ټیمونو نه کمه نه ده ځکه چې واحد هغه لوبډله چې هند همیشه په مشکلاتو کې غورځولی دی او بل ساوت افریقا دا څلور لوبډلې چې به انشاءالله سوپر فور ته به ملاقات کوي او فاینل چې دی زما په ان هند او استرالیا به بېلوبي. دا ځل د مخکې مې یادونه وکړه نړیوال جام کوربهتوب هند او سرلنکا کوي د سرلنکا او د پاکستان ارزیابي څنګه کوي آیا دې دواړو لوبډلو نه به کم یو ونه وځي ځکه چې دا میچونه په اسیایي هېوادونو کې دي او تر ډېره اسیایي هېوادونو باندې دغه په خپلو میدانونو باندې دغه لوبډلې ښه چلیږي یعنې ښه ځلیږي. ښه پوښتنه مو کړله که زه د پاکستان په هکله باندې تاسو ته معلومات درکړم د پاکستان لوبډله چې دا اوس یې 2-3 سیریزونه وګټل بلکل خو که دې خواته سوچ وکړو هغه د کمزورو ټیمونو نه ګټلي دي ځکه سرلنکا بنګلادیش زیمبابوې دا اوس یې سیریز ترسره شو هغې دغه چې دی فاینل لوبه پاکستان وګټل یو هغه دا خبره وه چې په خپل دغه باندې وه په خپلو ګراونډونو باندې لوبه وه په پاکستان ګراونډونه اصلي داسې دي چې د بیټینګ لپاره جوړ دي بل هغوی قوي بالران لري نو همغه خپلو پیچونو سره ډېر بلد دي خو دلته قوي لوبډلې موجودې دي موږ تاسو که همیشه د پاکستان او د هند لوبه کتلې ده نو هغه د هند په ګټه باندې تمامه شوې ډېرې کمې لوبې به وي چې هغه په پاکستان ګټلي بل د پاکستان سره چې مشکل دی هغه دا دی چې هغې سره ینګ پلیران ډېر زیات دي ځوانان لوبغالي دي وګورو موږ همیشه زموږ افغانستان هغه په مشکل کې غورځولی دي نو فکر نه کوم که د هند یا د استرالیا یا د هغې د کوم ګروپ کې چې د هغې دا دوه قوي لوبډلې دي د هغوی په وړاندې به دې داسې ښه ثابت شي. ډېره زیاته مننه په وروستۍ کې که د افغانستان لپاره لوبډله اعلانېږي نړیوال جام لپاره ستا د خوښې لوبډله به څوک وي؟ زما د لوبغاړو په سلیکشن کې د افغانستان د لوبډلې لوبغاړي درته ښایم. زما تاسو ما یو یادونه وکړه چې په نوي لوبغاړو کې که زبید اکبري راوچت شي دا به ډېره ښه وي او نور خو لوبغاړي زمونږ زما به د خوښې لوبډله رحمان الله ګربزي ابراهیم زدران صدیق اتل عمرزی چې د ټاپ آلراونډرانو نه دی او اوس مهاله په آلراونډرانو کې لومړی مقام کله دویم شي کله اول شي راشد خان په خپله ډېر قوي کمبیک کړی دی ماشاءالله او کپتان هم دی ډېره توقع هم دی زمونږ د محمد نبي ګلبدین راجیک شي دا به یوه بده پرېکړه نه وي فضل حق فاروقي نوین الحق دا به زما د هغوی خوښې لوبډلې. ډېره زیاته مننه چې موږ ته مو وخت راکړو کور مو ودان. تاسو نه هم مننه چې زه م راوغوښتلم او د دې جوګه وګڼلم چې تاسو سره مرکه وکړم په اخره کې د یو سوکاله او تلپاتې او سوله ییز افغانستان په هیله. ډېره زیاته مننه خوښ اوسې. د افغان کرکټ درنو څارونکو زموږ د نن ورځې خپرونه پر همدې ځای پای ته رسېږي. تاسو هم را سره خپل نظرونه را سره شریک کړئ چې د افغانستان څه ډول سکواډ باید اعلان کړي د 2026 نړیوال جام لپاره او بل ستاسې په نظر ستاسې په افغانستان به وکولی شي چې سوپر فور پاړاو ته لاره پیدا کړي او که نه د دې په تړاو خپل نظرونه سره شریک کړئ. تر بیا او بلې خپرونې ښې چارې ښه وخت الله په امان.